السلام علیکم سټوډنټس حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د میجرمنٹ اف ټمپریچر نو میجرمنٹ اف ټمپریچر به مونږ په دوه حصو کې ډیوایډ کو په اولنی پارت کې به نن مونږ صرف د دې تیوري وایو او په دویم نمبر پارت کې به بیا مونږ د دې وایو چې ټمپریچر د میجرمنٹ لپاره کمی پراپرټیز استعمالیږي نو نن بیا یو آسان او یو تیوریټیکل لیکچر دی نو څه پکې ګران نشته د ټمپریچر میجرمنٹ چې مونږ کوم کوو نو دې پروسس ته وایي ترمامیټري څه ورته وایي ترمومیټري یاد کړئ ترمومیټري څه ته وایي ترم وایي هیټ ته او میټري وایي میجرمنٹ ته ترم څه ته وایي هیټ ترم څه ته وایي هیټ ته او میټري میجرمنٹ د فزیکس هغه برانچ چې په هغې کې مونږ د ټمپریچر یا د هیټ میجرمنٹ کوو دې ته څه وایي ترمامیټري څه ورته وایي ترمامیټري د برانچ آف فزیکس ان وچ وی سټډي میجرمنٹ آف ټمپریچر از کالډ ترمامیټري برانچ آف فزیکس زه به داسې ولیکم ترمامیټري څه شی دی برانچ آف فزیکس deals with the study of temperature measurement is called thermometry. داسې برانچ آف فزیکس چې په هغې کې موږ د ټمپریچر میجرمنټ کوو هغې ته به څه وایي ترمامیټري به ورته وایي ټیک شو دا خو اسانه خبره وه په کوم ډیوایس باندې چې موږ اوس ټمپریچر میجر کوو نو هغې ته څه وایي ترمامیټر څه ورته وایي ترمومیټر یو ګوره ترمامیټري ده دا هغه برانچ آف فزیکس دی په کم کې چې موږ د ټمپریچر میجرمنټ وایو کتاب راواړو وایو پکې هغې ته څه وایي ترمامیټري بیا یو داسې ډیوایس راوالو ټمپریچر پې میجر کوو هغه ډیوایس ته څه وایي ترمامیټر د ډیوایس used to measure temperature اوس کوېسچن دا راځي که نه چې موږ ټمپریچر باندې څه کوو چې میجر کوي په ټمپریچر باندې څه کوو چې میجر کوي زموږ سره لاس شته که نه په څه شي تندې کې خو هلکه ګرم دی ښه وایي تبی ده داسې شي د لاس ور هلکه یخ دی ښایي ټمپریچر یې کم دی نو ټمپریچر میجرمنټ او د ترمامیټر ته څه ضرورت دی نو چې تاسو دا کنسپټ یا معلومي ګورئ په نن سبا ایډوانس زمانه کې د ټمپریچر ایګزیکټ میجرمنټ انتهایی ضروري دی دا که تاسو نه څوک تپوس وکړي که نه وایي ټمپریچر میجرمنټ از امپورټنټ ټمپریچر میجرمنټ ولې امپورټنټ دی نو ته ګوره یو انسان دی او هغه لاړ ډاکټر له صحیح ده نو ډاکټر به د هغې څنګه معلوموي چې دته دننه څه مسله شته پرابلم شته که نه شته د دې به څه شی میجر کوي ټمپریچر به میجر کوي صرف داسې خو به نه کوي چې لاس به کړي تندی ګرم جو بس ټمپریچر یې دی او نه ایګزیکټ میجرمنټ دپاره به یو داسې ډیوایس پکار چې دا هم سره څه کوي ایکوریټ میجرمنټ کوي او هغې ته موږ څه وایو ترمامیټر ورته وایو څه ورته وایو ترمامیټر چې د دې انسان پته ولګي دته څه بیماري شته که نه شته خو ویدر فورکاست دی نو په ویدر فورکاست کې به مونږ ته وایي که نه چې موسم به یخ یا به ګرم وي نه صرف په یخ او په ګرم نه کېږي مونږ ته به ایګزیکټ داسې ښایي دومره ډګري سنټیګریډ ټمپریچر به وي چې هغې مطابق مونږ خپل ځان تیار کړو هلکه ګوره یو ګرمي را روانه ده خو 60 ډګري سنټیګریډ ټمپریچر به وي نو مونږ ته پته ولګي چې لکه ډېر های ټمپریچر به وي د هغې مطابق به مونږ خپل چې کوم پریکاشنز دي هغه به کوو که مونږ ته صرف داسې وایي چې موسم به ګرم وي په دې خو کار نه کېږي یا جمع را روان دی مونږ ته وایي چې لکه دا ځل به موسم یخ وي نو مونږ ته خو پته ده چې یخ به وي څومره به وي هلکه -10 ډګري سنټیګریډ ته به ټمپریچر ځي نو مونږ به د هغې مطابق خپل پریکاشن او خپل پریپریشن کوو چې ګورئ -10 ډګري سنټیګریډ ته به ټمپریچر ولیږي نو ایګزیکټ ویلیو اف ټمپریچر از ویری امپورټنټ ویدر فورکاست کې خاص تاسو اوس په میډیسن کې وګورئ داسې میډیسنز دي چې هغه ته په یو خاص ټمپریچر باندې ږدي که هغې نه به ټمپریچر سیوا کو نو خرابېږي به یا داسې میډیسن دي چې هغې لپاره یو خاص ټمپریچر پکار وي هغې نه دې ټمپریچر کم کو نو هغه به زم سره فریز کېږي نو تا ته به دغه ایګزیکټ ویلیو څوک ښایي داسې خو به نه ښایي چې یخ ټمپریچر او ګرم ټمپریچر ډګري اف هارډنس او ډګري اف کولډنس باندې کار نه کېږي تا ته به ایګزیکټ ټمپریچر ښایي دا میډیسن ده خو په دومره ټمپریچر باندې به ږدي روم ټمپریچر باندې به ږدي 22 ډګري سنټیګریډ نو ته به دې له بیا ایګزیکټ دا ویلیو تا واغسته او دا به چا میجر کړي نو ته به بیا دته دا 22 ډګري سنټیګریډ انوایرمنټ کې ټمپریچر پرووایډ کړي ټیک شي که نه مختلف قسم ایکسپریمنټس کېږي مونږ په لیب کې یو ایکسپریمنټ کوو د هغې لپاره به یو خاص ټمپریچر ریکوایرډ وي هلکه دې لپاره ګورئ 32 ډګري سنټیګریډ ټمپریچر ریکوایرډ دی نو هغه
accurate temperature به موږ provide کوو نو د temperature measurement انتهایی څه دی ضروري دی دا موږ هسې د ګپ دپاره نه کوو ترمامیټر هم راواغسو په خوله کې یا به ترخ کې هم کېښوو هلکه 102 ټمپریچر دی یا ټن مې خبره ختمه نه دا د دې ډېر زیات امپورټنس دی نو ټمپریچر میجرمنټ زموږ سره ډېر زیات څه شی دی امپورټنټ دی اوس یو وړوکی شان ټاپک دی ستاسو په کتاب کې او هغې کې موږ وایي چې موږ په لاس باندې ټمپریچر ناپ کولی شو که نه نو د هینډ چې کوم ټمپریچر دی ټمپریچر میجرمنټ بای هینډ ټمپریچر دا بل دلی خلک که نه ماشوم راشي وایي زما تبه لږ مشر کس دوی ته راشه په دې تندي ولې داسې د خپل لاس کې وایي نه نه مړه تبه دې نشته داسې نه چې دا غلط وایي صحیح ده که نه ټیک وایي خو لکه د دې رینج ډېر زیات کم دی ټیک شو ټمپریچر میجرمنټ بای هینډ په لاس باندې چې مونږ کله ټمپریچر څه کوو میجر کوو سوري د دې نقصانات څه دي ایک نمبر د دې نقصان دا دی چې د دې رینج ډېر لیمیټډ دی لیمیټډ رینج لیمیټډ رینج مطلب دا دی چې ستا د لاس چې کوم رینج دی دا هسې مثال وایو ښه د 30 50 ډګري سنټیګریډ پورې ته ټمپریچر په لاس ناپ کولی شي چې د 50 ډګري سنټیګریډ نه ټمپریچر سیوا شو تا یو دوه څیزونه دي یو ټمپریچر دی ګوره دوه راډز دي ښه دي خو وګورئ یو راډ دی دا اگزامپل باندې ځان صحیح پوه کا یو راډ دی دا د دې ټمپریچر دی 60 ډګري سنټیګریډ او د دې دی 69 ډګري سنټیګریډ صحیح شو 60 ډګري سنټیګریډ او 69 70 ډګري سنټیګریډ 70 به کوزا 70 ډګري سنټیګریډ او ته چې زی په لاس باندې معلوموم نو لاس خو موږ ایگزیکټ ویلیو نه راکوي که نه خو موږ ته صرف د ډګري اف هارټنس اور کولډنس ښایي تا دا 60 ډګري له ګوتې وروړې داسې د له ګوتې وس یې ځلېدله هلکه دا خو ډېر ګرم دی 70 له ګوتې وروړې هغې هم د له ګوتې وس یې ځلې نو ته به یې دا خو دواړه ګرم دي خو تا ته پته لګي چې د کم یو ټمپریچر څومره دی نه نه داسې ته پته نه لګي او تندي له ګوتې وروړې انسان نارمل دی یخ دی وایي لکه ته خو یخې بل له ګوتې وروړې د هغه تندی ګرم دی لکه ته خو ګرم یې نو ډېر کچي رینج پکې ستا د لاس کار کوي او هغه هم دوکه درکوي ګورې دویم نمبر پوینټ درته وایم هغه هم ته ایګزیکټ صحیح نشي ویلی چې یو کس ته چې لکه ستا تندی ګرم دی او بل ته ستا را یخ دی نه هغه ستا د لاسو دوکه کیدی شي خو ستا د لاس چې کوم رینج تا ته ایګزیکټ ټمپریچر نه ښایي دوه ګرم باډیز دي یو 100 دی یو 120 دی دواړو نه ته ګوتې نشي وروړی چې لږ د ټنګ ټچ کو تا ته به دواړه یو شان ګرم ښکاري ته دواړه لکه سره دي موږ ورته سره وایو سره مین ګرم دی انتهایی هارډ دی نو تا ته دا نه ښایي چې کم یو ډېر ګرم دی یو خاص حد نه چې کله ټمپریچر یې باو شي نو تا ته به دواړه چې ته څنګه ګوتې وروړې دواړه به یو شان لاس سیزي تا ته پته نه لګي چې کم یو ډېر ګرم دی کم یو کم ګرم دی نو انتهایی لیمیټډ رینج دی دویم نمبر په لاس باندې چې موږ کوم ټمپریچر میجرمنټ کوو نو موږ وایو هینډز ټمپریچر measurement can be deceptive دوکه‌باز دغاباز هاي دغاباز ری صحیح ده که نه دا لاس په څه کوي تاله به دوکه درکوي دوکه څنګه ډله درکوي دوکه دغه داسې درکوي چې دی خو وګوره یو ایکسپریمنټ دی ته به داسې کار وکړي چې یو لوښی به راواخلې صحیح ده یو پتیله به راواخلې او په هغې کې به کېږدې ته هاټ واټر څه به پکې کېږدې هاټ واټر ګرمې اوبه دومره ګرمې چې مطلب ښه کافي ګرمې خو دومره ګرمې نه چې لاس ته لسیږي چې وروړی نه شي دومره ګرمې نه مطلب چې بوایلنګ نه کوي خو بس 80 ډګري سنټیګریډ والا جو پوره دی صحیح ده صحیح ده دومره ګرمې نه ګوره چې لاس ته لسیږي په بل یو بول به واخلې لوښی به واخلې او په دې کې به ته واخلې کولډ واټر آیس به هم پکې واچې د دې ټمپریچر به څومره 0 ډګري سنټیګریډ ټیک شو دې کې کولډ واټر موږ واغستو او په دې منځ کې به یو بل لوښی کېږدي او په هغې کې به واخلې وارم واټر وارم موږ چې ورته په عامو الفاظو کې وایو چینهدارې اوبه فار ایګزامپل د هغې ټمپریچر دی 30 ډګري سنټیګریډ څومره دی 30 ډګري سنټیګریډ تا یو ځل خپل لاس راواغستو او دې اوبو ته دې ورکښته کو داسې ولاړې ښه ګوره دا ایکسپریمنټ دی دا ښی لاس دې ورکښته کو دې ګرمو اوبو ته دې هاټ واټر ته او دا ګس لاس دې ورکښته کو کمې ته لکه خپانه د لاس دی ښه صرف هسې ځان پوه کوي دا دې د کولډ واټر ته ورکښته کو داسې دې ورکښته کړو یو ګوره داسې په ټیبل باندې ته 3 ونه پراته دي هاټ
کولډ وارم او کولډ واټر درې وړه داسې پراته دي. تا دا خپل ښی لاس راواغستو ګرمو اوبو ته دې ورکاته کو او دا ښی لاس یې راواغستو یخو اوبو ته دې ورکاته کو. یو 15 سیکنډه پورې تا دا لاس ورکاته کړو. اوس تا دا لاس دواړه راواغستو او په دې یو وارم واټر کې دې دواړه لاس کېښودو. دا دې یو لاس دی او دا دې بل لاس دی. اوس به ته داسې نه وایې چې تم خو د دواړو یو طرف ته دی. نه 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 بدل بدل به ښه یو بل ته به صحیح یو بل ته به داسې نږدې ماسې جوړ کړو. بس پرېږدئ مړه قیصه باندې ځان پوهېږئ په ټکنیکلټیز کې به نه ځئ. د دې یخو اوبو نه چې تا کم لاس راغستی دی او په دې 30 ډګري سنټیګریډ والا اوبو کې وارم واټر کې دې کېښودو دې لاس ته به دا اوبو انتهایي هاټ ښکاري ګرمې به ورته ښکاري. او چې تا د دې هاټ 80 ډګري سنټیګریډ والا نه دا لاس راغستی دی او په دې 30 کې دې کېښودو دې ته به څه ښکاري کولډ. صحیح شو. نو مطلب دا ډیسپټیو دی. تا له دوکه درکوي ته دا ایګزیکټ نشي ویلی. یو ماشوم په سر باندې تا لاس کېښودو خو په هغه ټیم کې ستا لاس یخ و. تا د هغه تندي له څنګه وړو د هغه ټمپریچر ښه نارمل و خو ستا لاس یخ و د هغه تندي پورې دې کېښودو نو تا ته د هغه تندی ګرم ښکاره شو. ته وایې یا هلکه ستا خو ته به د ځه چوټي ستا ځه ته کور ته ځه. بل هلک دی او هغه څه کوي د هغه ښه صحیح ټمپریچر دی خو ته ناست یې نغري ته ولاس دی په تخرګونو کې ورکړي سم دې ګرم کړي. تا د هغه او هغه راغی ستا د هغه په تندي باندې لاس کېښودو ستا خپل لاس دومره ګرم و چې د هغه تندی تا ته کوړ ښکاره ته وایې مړ ستا خو نارمل ټمپریچر دی نه ځه ښه برابرې بانې مه کوه. پوهېږئ په خبره که نه. نو دا لاس چې کوم دي دا موږ له څه کوي دوکه راکوي. نو موږ په لاسو باندې څه کوو په لاسو باندې به موږ ټمپریچر نه ناپ کوو. نو په څه به ناپ کوو په ترمامیټر باندې به ناپ کوو. څنګه به ناپ کوو نو دا به انشاءالله موږ په نیکسټ لیکچر کې وایو. آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي. که یي پکې نو بلکل تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.